نور محترم مسلمانانو، نن یو زبردست وظیفې باره کې زه تاسو ته ستاسو خدمت کې حاضر یم. نن چې زموږ کومه وظیفه ده هغه د تیر سرو، هر قسم تیر سرو د دانو یا مخ باندې تور تور داغونه وي یا مخ بدنما وي، بد ښکاریږي، مخ کې تاثیر نه، ښکلا پکې نه، او بعضې زنانه د هغې دپاره ټوپونه استعمالوي، د هغې دپاره کریمونه استعمالوي. بعضې هلکان هم داسې وي چې دا پوزه توره وي یا د مخ کې رونق نه وي، مخ یې داسې ښکاریږي لکه خلک ته یو قسم له د هغه نه کرکه کوي، یا د مخ باندې هغه دانې غونته کې وي، دی کله یوه دانه راشو کوي کله بله راشو کوي، یا زنانه وي مسلمانانو. نو د دې ټولو د مخ د دانو د مخ چې د سکین چې کومه مسله هم ده نو د هغې د ختمولو دپاره یو زبردسته وظیفه مسلمانانو. دا وظیفه تاسو انشاءالله شروع کوئ. زه درته طریقه کار ښیم او زه درته هغه ترتیب ښیم، انشاءالله په هغې ترتیب سره دا وظیفه وکئ. انشاءالله چې نه به ستاسو کریم پوډرو ته ضرورت وي بلکې قدرتي به ستاسو په مخ کې یو چمکه وي، یو ښایست به وي. دا تیرسري مرسري دا شیزونه میزونه به الله جل شانه په فضل سره انشاءالله ختمیږي، لیکن دا طریقه خپله کوئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ډېر محترم مسلمانانو، عزتمندو او په دین میونو خویندو میاندو وروڼو، تاسو به روغ جوړ یې، په صحت کې به الله جل شانه هم خوشحاله ساته، آباد ساته. الله تعالی ستاسو تمام حاجتونه، ضرورت او مقاصد پوره کړي. محترمو، نن چې زمونږ کومه وظیفه ده دا ازمایل شوې وظیفه ده. دا د هغې مخ د سکین دپاره ده چې هغه مسلمانانو د هغې د وجې نه ډېره زنانه پریشان حاله وي، اکثر پسې رشتې هم نه راځي، یا اکثر نوجوانان وي چې د هغه په مخ باندې تیر سري وي، داغونه وي، او د هغې کې مسلمانانو شتغاني پکې، نو ده هم د جینۍ هم نه خوښوي، او کوئی رشته پسې راشي د چا پسې رشته ولیږي نو بیا هم نه خوښوي. یعنې دا مخ ښکلا دا یو د الله تعالی نعمت دی مسلمانانو، چې د دې د وجې نه انسان دپاره هغه مشکلات پیښیږي، د دنیا مشکلات. د دې ټولو د ختمېدو لپاره د الله جل شانه د کلام حصه ده. دا به صرف 2 وارې تاسو کوئ، صحیح شوه، 2 وارې به تاسو کوئ، یعنې 2 ورځې به تاسو کوئ او 40 مرتبه به په دې طریقې سره کوئ. خو د هغې سره مسلمانانو یو 2 طریقې تاسو ته نورې هم ښیمه. لومبنۍ دا چې د چا مخ باندې دانې وي، داغونه وي یا پستغان وي، نو کوشش اول دا وکړو چې هغه داغونه، هغه دانې هغه د سره نشو کو. بعضې هلکان وي د هغوی په مخ باندې دانې وي، نو یو دانه وشو کوي، د هغې نه هغه نو شان راوځي، د هغې نه هغه جراثیم شان راوځي، په بل ځای باندې ولګي، د هغې نه راوځي په بل ځای باندې ولګي، دا لاسونه په بل ځای باندې استعمال کي. نو هغې سره مسلمانانو د مخ چې دی نور هم ککړ شي په دانو باندې، په تیرسرو باندې. او یو کوشش دا وکړئ چې دغه دانې د سره مه ماتوئ، بس دغه پرېږدوئ، په خپله به دا ماتیږي. او که چېرې دا نه ښه کېږي نو مسلمانانو د هغې دپاره دا وظیفه ده. دویمه خبر دا ده چې تاسو به یو قسم پوډر او کریم هم نه استعمالوئ دې وظیفې سره. کم چې د دنیا څونه پوډر دي، کریمونه دي، هر قسم کریم دی، نو دا د کیمیکل وي، دا د پاک څیز نه وي، دې کې کیمیکل وي قسمه قسم، نو هغه سکین مخ نور هم خرابوي. نو تاسو به هر قسم دې سره کریمونه پرېږدوئ. صحیح شو. دویمه خبره. دریمه خبره دا د مسلمانانو چې اکثر مخ چې ورانیږي، یعنې د مخ رونق چې ختمیږي، مخ باندې چې تیرسري داغونه راځي، یو خو د کمزورتیا د وجې نه راځي. دویمه خبره دا ده چې مخ کې نورانیت چې کم ختمیږي، ښکلا به کې ختمیږي، دا بدنما کېږي، د اکثر نوجوانان، جینکۍ او هلکان دا د ګناهونو د وجې نه. نو ګناهونه به تاسو مکمل پرېږدوئ. صحیح شوه. 5 وخته مونځ کوئ، او 5 وخته مونځ چې تاسو کوئ نو سجده به پکې اوږده کوئ. سجده دې زمانې ساینس وایي چې کوم سړی اوږده سجده کوي که نه، نو دا د کله چې دی سجده وکړي نو په ده باندې یعنې دا سر یې ښکته شي، زړه پرې د پاسه شي، نو د زړه دا پمپینګ چې دی د وینه دا په تیزۍ باندې مخ ته راځي. نو د مخ کې چې کوم قدرتي رګونه دي، ښکلا ده، هغه به د دې سجدې سره انشاءالله تاسو ته الله جل شانه واپس کړي. خو 5 وخته مونځ به کوئ. او ګناهونه چې د ګناهونو په وجه باندې ستاسو مخ خراب شوی وي او د مخ شکل هم ورانه شوي وي، نو اکثر د ګناهونو د وجې باندې ګناهونه به تاسو پرېږدئ. 3 نمبر دا دانې ماتول، دا به پرېږدئ. 4 نمبر دا چې هر قسم کریمان به پرېږدئ. اوس چې کوم علاج دی او طریقه کار دی نو مسلمانانو هغه دا دی
چې هغه هلکان زنانه یا نارینه لومبی خو به تاسو داسې کار وکئ چې هر ورځ به تاسو په نهره باندې یا د ماسخوتن نفس یو ګیلاس پای څکئ. خیر دی دغه کریمانو په ځای باندې ځان له یو ګیلاس پای روزانه اخلئ، پخوئ او چې لږ تړم وي هغې سره به تاسو زنانه فیفلوډ ګولۍ چې کومې ورته ویلی کېږي هغه به ورسره خوري. فیفلوډ ګولۍ دا به کم از کم 3 میاشتې تاسو مسلسل دا ساتئ. او کوم چې نارینه دي نو هغوی دې ورسره سربیکزیډ ورته ګولۍ وي یا نور د طاقت چې کومې ګولۍ دي که نه ډاکټر سره مشوره وکړي نو هغه به روزانه دغه ګیلاس پای څکي، ورسره به دغه دوی استعمالوي. هغې سره سره مسلمانانو تاسو 3 میاشتې دا پای څکئ. هغې سره سره د چا نه ختمیږي دا مثلا نو داسې کار به وکئ چې دا وظیفه به تاسو شروع کئ 2 ورځې به یې کوئ. صحیح شوه. په لومبۍ ورځ به د ماسخوتن مونږ نه پس به دا وظیفه تاسو لومبۍ 3 وارې درود ابراهیمي ووایئ چې کوم مونږ مانځه کې وایو 3 وارې. د هغې نه پس به تاسو دا وظیفه دا کوم چې تاسو ته په سکرین باندې ښکارېږي مسلمة لا شیة فیها دا به تاسو 40 مرتبه ووایئ. د 11 پیرې درود شریف نه پس به دا وظیفه 40 مرتبه ووایئ. صحیح شوه. وروسته به 11 پیرې بیا درود شریف ووایئ او دا خپل مخ باندې به په لاسونو باندې شوب کړئ، په دې خپل مخ باندې به راکاږئ. صحیح شوه. دا به 2 ورځې مسلسل کوئ. یا که 2 ورځې ونه شوه نو مسلمانانو خیر دی لکه مسلسل جاري وساتئ. لکه څنګه چې تاسو ته ډاکټر ووایي چې دا دوی جاري ساتئ نو دغه رنګې دا وظیفه هم لکه جاري وساتئ او 2 ورځې به یې کوئ ماسخوتن مونځ نه پس. انشاءالله چې تاسو سره دغه فیش شروع کړو، دغه ګولۍ دې ورسره شروع کړو، ګناهونه دې پرېښودل، الله تعالی نافرماني دې پرېښوده، اوږدې سجدې دې ورسره شروع کړې، کریم دې ورسره پرېښودل. انشاءالله چې کوم قدرتي ستا حسن دی الله تعالی قرآن کې فرمایي چې قسم خوري چې ما انسان ډېر ښکلی پیدا کړی نو انشاءالله هغه ښکلا به تا ته الله جل شانه واپس کړي. د دانو تر سرونه به د همیشه دپاره الله تعالی بچ کړي. خو په دغه طریقې باندې د عمل وکړو کومه طریقه چې راته ما وښودله انشاءالله العزیز دا ډېره زیاته بهترینه وظیفه ده، اسانه هم ده، مجربه هم ده، د الله تعالی د کلام حصه هم ده. لهذا د خپلو مخ او د خپلو تیرسرو او د دانو د هر قسم د مسلو دپاره دا وظیفه انشاءالله انتهایی مختصره او مجربه ده. انشاءالله موږ تاسو ته هم دعاګانې کوو الله جل شانه د تمام مسافرو او تمام عام مسلمانانو تمام حاجتونه پوره کړي. الله تعالی دې موږ ته زموږ په مخ کې سیرت پیدا کړي، نورانیت دې پیدا کړي او دا هله پیدا کړي کله چې انسان دینداره شي، نیکوکاره شي. بعضې خلک دینداره وي خو بیا هم مخ باندې تیرسري وي نو د هغې کمزورۍ د وجې نه په دې باندې دا تیرسري راځي، د وینې کمزوري وي نو هغې ته پکار دی چې دا کریمان پرېږدي دی په ځای باندې فی شروع کړي. انشاءالله فیو کې قدرتي دغه ویټامن دی، دغه وینه سیوا کوي، ښه خوراکونه قجورې ورسره خورئ. انشاءالله چې الله تعالی به ستاسو دا مسلې ختمې کړي. الله مو خوشحاله ساته. جزاک الله خیرا.